السلام عليكم، إبرار هاني مع السلامة. أنا خبر مبركي مختصر خبر كل ده سر وار ما ده زمير خان زمير چې دې ده ماشوم په حق موازو چت کړی دی پیښې نو دا په خبر باندې کار شروع شو دی سیده په کو دی باندې مې کار شروع شو دی سیده دا ماشوم بروکاږي او هغه بچ دې مطلب دا دی قبر بولې جوړي هغه خی نو به ومګا تاسو ته نیکسټ ویډیو کې هي سیده خو سپیل حل دا وی په کوم کوي کې چې پرېوتې پاره کار شروع دی زړه تر زړه چې دی ان شاء الله غبا ماشوم بچی دی روکاگی ټول ولې دعا کوي چې ماشوم الله پاک په خیر په خوشاله سره زغ کوین نه روکاگی سکه چې کوتی په شروع ده نو تا په لګ ډیر وخالي سیدا نو نظر تر تر نه شي کېده خو هغه په خپل پیسې مال حال دولت او چې ما په سمځي زه په ټول له تر تا کور او پوری موبایل پوری خرچي پوری خدا ماشوم روح کل پکار دی نو ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې پم تاسو ته خیو سیدا او چینل ځان سره ضرور سبسکرایب کړئ که ویډیو ته باندې لګیدلی وي.